نو سړی تیر وته انسان اشرف المخلوقات ته پیره په دویمه درجه کې دی واپسې نو اول نمبر یې پرې خود دویم نمبر ته لاړه د غرور او تکبر نتیجه وا په لاندې خلکو پرې وته د انسان نکاح د پیریانو سره کېږي نه کېږي ورسره د انسان نکاح د پیریانو سره جایز نه ده ملکه بلقیس پلار او مور که نکاح کړی مسلمانان خو نو هغې مسلمانان نو هغې کې جایز او ناجایز دلیل نشي نیوی بیا ملکه بلقیس د دې حکومت تیر شوی په شهر سبا باندې د دې حکومت او اقتدار تیر شوی دی نو سلیمان علیه السلام چې دا مسلمان کړه بیا بادشاه وا قرآن کې حدیث کې دا بیا نشته چې دا مسلمان شو بیا هم بادشاه او ملکه وا دا نشته دی احادیث کې دا خبره ذکر ده چې د کم قوم حکومت او اقتدار ښځو ته حواله شو دا قوم به چرم کامیاب نشي لن يفلح قوم ولوا امرهم امرأة پیغمبر علیہ السلام فرمائی هغه قوم بالکل به کامیاب نشي لن يفلح قوم فلاح به بیان عمومی هغه قوم ولوا امرهم امرأة چې د خپل کار واک اختیار ښځې له ورکړو چې حکومت او اقتدار یې د ښځو شو دا قوم به کامیاب نشي نو د زنانه امامت روانه دی د سړو دپاره یو زنانه پنځ وخته مانځه کې امامه کېدی نشي د مانځه امامت نشي کولی نو د ټول قوم امامت حکومت دا د زنانه کار نه دی دی له سړی په کار دی او سلیمان علیہ السلام نه دا ثابت نه ده چې ملکه بلقیس په خپل قوم بیا بادشاہ پرېښوا نو هدهد وایي ما داسې خبر لیدلی دی چې د هغې تا ته لا پته نه لګېږي زنانه مې لیدلی ده په قوم حکومت او اقتدار کوي او دا حکومت او اقتدار داسې دی چې اوتیت من کل شیء دیتا هر شی ملو دی لخکر شتا پیسې شتا مال دولت شتا وینځ غلامان شتا د حکومت کې چې د کم کم شي ضرورت هغه تمام اشیاء ورسره شتا او د دین عجیبه بل دا وره ولها عرش عظیم یو مزیدار لوی تخت دی عرش تخت وی د ملکه بلقیس تخت دی وی دا اتیا گزا اوبرو سلویخ گزا پلن او دیرش گزا اوچت تختو او پدے بانے یاقوت سر یاقوت پہ لگی دلی دی شن زبرجد پہ لگی دلی دی قیمتی لال جواہر پہ لگی دلی دی او بیا پاگے در ریخمو قالینو نویل دی او بیا پا اوو دروازو دننا دا قیمتی تخت پروت تے او دا خدا دا پخپل د انور عبادت کوي او ټول قوم ته وایي چې د انور عبادت کا وجدتها وقومها يسجدون للشمس سلیمان علیہ السلام چې خبر شو چې خزلا یما او زما په خوا کې داسې حکومت نشته چې هغه د مشرکانو دی الله نه غیر بل ته سجده کوي بس خط یې ولیکه او هدهد ته یې تالی تا ځای لیدلی دی او تلا شخط ورسوه دې نه پس به بیا مخکې ګورو اذهب بکتابی هذا فالقه الیهم دا خط یوسا اذهب بکتابی هذا دا خط زما یوسا فالقه الیهم نو دا خط دیتا ورواچوا ثم تولى عنهم بیا ارختشا
د دوینا فانظر ماذا يرجعون وګورا چې دوی څه جواب کوي. اذهب بکتابی زما دا خط یوسا. نو سلیمان علیہ السلام ملک سبا ملک بلقیس تا خط لے گلے وی. دے خط لے گلو باندے اتمام حجت کافی گانا لے دے. اتمام حجت دا پارا خط کافی وی. او پدی عمل اک نو دیزے نہ معلومی کہ عام معاملاتوں کے خط قابل اعتبار ثبوت دے. البتہ فقہا لکھی چی پکم دے کی دا شہادت شرعیہ ضرورت ہوئی اگر دے کہ ٹیلیفون یا خط معتبر نہ دے. چی کم دے کہ شہادت شرعیہ ضرور ہوئی اگر دے کہ خط کار نہ کئی التا ٹیلیفون کار نہ کئی التا فیکس کار نہ کئی. ذکر شہادت دار و مدار د شاہد پا عدالت کے مخامخ بیان باندھی ہوئی. گواہ با مخامخ راضی پدے کے ڈیر ہوئے حکمتن علی. موجودہ زمانہ کی یو عدالت ہم تا ٹیلیفون یا دا خط شہادت کافی نہ گنی اور پا شریعت کے ہم خط یا ٹیلیفون شہادت دا پارا کافی نہ دے. سلیمان علیہ السلام خط لے گلے لے نو دا تبلیغ دین دا پارا خط لے گل یا مشرکان ہوتا خطن لے گل دا پارا دا دعوت اسلام دا جائز لی. پیغمبر علیہ السلام ہم مختلف بادشاہان ہوتا خطن لے گل. نو سلیمان علیہ السلام ہدہد طویل وے خط والا ملک بلقیس تے ورواچوا خوبیات اڑخ تا ادرے گا ثم تولى عنهم بیاد دین اڑخ تشا. نو دا دا مجلس ادب و تا سلیمان علیہ السلام خی چے خط ورکی نو پسر و تم ادرے گا لگ اڑخ تشا. او دا عام شاہی مجلسونو دقا طریقہ دا کہ خط ورکی نو قاصد با اڑخ تکیگی. کہ چالر خط یوڑو موجودہ وقت کے ہم نو اسنا کہ اگا خط گوری و تو تا پسر ولالو دا برا او که نظر دی کمی چشمی موتا واچے چے گورو چے سیلی کلی دی دا کار غلط تے. مگورا اگئی که بدراس خبر ہوئی چه چاہتے لکلے اگا پی خبری نو تا خو پی نا خبری نو چه تا پسر ولالو چشمی دی موتا واچولے نو تا خلق راز معلومے. دا یو ادب دے. اور دویم ادب دارے کہ سوک چاہتا خط لکھی اتا توی دا خط بفلانی لیو سے اس لکل کوم نو تا اغتم پسر مودرے گا ذکر چا اغا خو بخبر پٹ لکی اور تا چے خط تا گورے نو دا خو پٹا نشلا راز معلومی گی. یو سڑی وشنا تا خط لے گا نو قاصد و تا ولار دے گوری و تا نو اغا دا خط پاخر کیو لکل چی دیر خبر میں پزلکے وے خو یو بے وقف پسر ولار دے دا اغا دا لات سے میں او نلیکلی دا تا اللہ تا پسر ولار دے ناقوا کی گی نلیکلی نشما. نو دا بے وقفتیا دا چی یو بندہ بل تا خط لگی او بل و تا پسر ولاری یا دا چا خط چال راغے او دے و تا پسر ولار لمن کی آوازم کئی سیلی کلی دی دا مکوا ایکی با دا راس خبر ہوئی نو تا تے ہوئی
نو سلیمان خط نرستو اڑخ تودرے گا ډیر لړم مودرے گا چې دوی سے جواب کوي تانه سے تپوس کوي نو ته حاضر یا او د خط د پارا دا غي په سر اودرے گا ما او دا غزه حالات جائزه واخلا ملکه بلقیس ته خط څنګه ورسېده دا پخپل محل کې په وو دروازو دننه تنه تنها یوازې پرته وه هیڅ څوک هم نو دروازې بند دي او بار څوکیداران ولاړ دي ملکه بلقیس استراحت فرمایي آرام کوي دنه به څوک دی وخت کې نه ورځي دا آرام په وخت کې خلل واقع نشي اوس په داسې وخت کې په روشندان کې هود هود نه نوته او نیغ ورغې کم ځای چې ملاست او پسینه د پاسه ورته خط کې خوده ارا بیداره شوله خط یې روچت که کېناستله په عجیبه طریقه باندې خط راغلی دی او دا خط چې دی نو دا هم اخوا دی خوا خط نه دی لفافه کې بند دی مهر پہ لگیدلی دی دستخط ورته شوی دی په ناشنا طریقه په روشندان کې د هدهد په ذریعه باندې راغلی دی او دا خط عزتمن دی دا بتاسلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سرائے فقیر خان پیښور ښار کې د ناصر خان سرار سات ملاویږي او د دین علاوه د دینی تقاریر کیسټ بوم تاسو له د دې دکان نه ترلاسه کېدای شي د مطلب نه زیاتی خبرې پکې نه دي کړې وایي ته چې مال راځي نو زما مقابلې له مه راځه مال چې راځي نو تابعدار راشه بس دقه مضمون دی که ته بادشاه تا سره فوجي نو زما مقابله کولی نه شي نو مال وپا مقابله نه راځي او تابعدار راشه نو دې کې ستا خیر دی ته هم په امن او ستا حکومت هم په امن وي نو ما ته تابعدار راشه په دقه مضمون دی هغه پې پوه شوله هوښیاره وه د لږو الفاظو نه ډېر مقصد راووته او بیا ملکه بلقیس د خپلو ملګرو سره سلام مشوره کړې ده او د هغې نه پس بیا یو سوچ فکر باندې کار روانوي قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم ملکه بلقیس ویل یا ایها الملأ اے زما دربار والو اے سردارانو انی القی الی کتاب کریم ما ترا چول شوی دی یو خط انی القی الی ما ترا چول شوی دی کتاب کریم یو خط چې هغه ډیر معزز دی انه من سلیمان اغا خطدار چې دا د سلیمان علیہ السلام د طرف نه دی وانه بسم الله الرحمن الرحیم او دا خط داسې دی چې په دې کې لیکلي چې بسم الله الرحمن الرحیم دا هغه الله په نوم باندې شروع کومه چې بے حد مهربان او نهایت رحم والا دی اللہ تعلو علیہ مال پزور او پا مقابلہ بانے مرازے واتونی مسلمین ما ترا شیخ تابدار قالت یا ایها الملأ ملکہ بلقیس اے سردارانو اے زما دربار والو افتونی فی امری مال زما پر کار کی مشورہ راکے افتونی مال مشورہ راکے فی امری زما پدے کار کے ما کنت قاطعتا امرا یو کار فیصلہ کون کی نیما حتی تردے تشہدون چی تاسو طول حاضر شے
ستاسو د مشورې نه غیر هیڅ کارم کوم نه راځئ مشوره کوو خط راغلی دی ملکه بلقیس هوښیاره وه قوم په اعتماد کې اخلي د بل ملک سره معامله راغلله زورور بادشاه دی څه به ورسره کوو نو اول قوم په اعتماد کې اخیستی دی د هغې نه پس بیا سلیمان علیه السلام سره امتحان وغیره کوي نو هر بادشاہ له پکار دی چې خپل قوم اعتماد کې والی قوم یو طرف ته او د دې صاحب خبره ځان له بل طرف ته نو دی بیا نه کامیابیږي د قوم مرګرتیا نی نو په دې کې دننه ملک انتشار پیدا کیږي بهر پیدا شته یا نه خو اندرونی انتشار چې پیدا شي هغه بیا ځای ته نه راځي نو ملکه بلقیس هوښیاره وه قوم په اعتماد کې اخلي نو د هغې د اسمبلی چې کوم ممبران و هغې راټول کړل مشوره کوئ دا سنت طریقه ده نو ملکه بلقیس هغې چې مشوره کوله نو خپل لښکر فوجیانو ته نحن اولو قوة من ډېر قوت والا یو و اولو بأس شدید او ښه جنګ والا یو والامر الیک اختیار ستا دی د ملکه بلقیس د اسمبلی ممبران 313 مجلس شورا قومی اسمبلی 313 کسانو او په دې 313 کې هر یو کس د 10,000 کسانو ممبرو حلق انتخاب داوی 10,000 نو د 10,000 کسانو یو ممبر اغشتو 313 ممبران نو دا مشوره کول دا پخوانه زمانه نه طریقه را روانه ده پیغمبر علیه السلام د وحی تابع خو بیا هم مشوره به کوله په دې کې حکمت ده چې امت ته تعلیم ورکړي چې هر کار په مشوره کوي وشاورهم فی الامر پیغمبر علیہ السلام الله وته حکم کړی دی مرګرو سره مشوره کوه نو ملکه بلقیس مرګري مشورې لپاره راجمع کړل هغې خپل خدمات پیش کړل نور اختیار د ملکې دی قالوا نحن اولو قوة دې سردارانو ویل منصور وریو قوت والایو و اولو بأس شدید او ډیر سخت جنگ والایو والامر الیک نور اختیار ساره فانظری ماذا تأمرین نو ته وګوره چې موږ ته څرنګه حکم کینو اقصب کو سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين دا شقی پا وذرنو پا هوا شراشا دا شقی پا وذرنو پا هوا شراشا دا شقی پا وذرنو پا هوا شراشا عاشق دا عاشقانو د سلطان وطن دے عاشق دا عاشقانو د سلطان وطن دے دا مدینہ منور دا جانان وطن دے عجیب خل مبارک والی شان وطن دے دو عاشقی پا وذرنو پا ہوا شراشا دو عاشقی پا وذرنو پا ہوا
عاشق د عاشقانو د سلطان وطن دے دا مدینہ منور دا د جانان وطن دے عجیب قل مبارک و عالیشان وطن دی کمی پسترگو او پسرا پدڑا کوال شویت لل کمی پسترگو او پسرا پدڑا کوال شویت لل واللہ خوشحال بوما دمر پما گران وطن دے واللہ خوشحال بوما دمر پما گران وطن دے دا مدینہ منور دا د جانان وطن دے عجیب نو سړی تیر وته انسان اشرف المخلوقات تے پیرے پدویم درجہ کے دے واپسی ناغ اول نمبر پرے خودو دویم نمبر تلاڑا دا غرور و تکبر نتیجہ وا پلان دے خلقو پرے واتا دا انسان دیکھا دا پیریانو سرکی گی نکیږي وسره د انسان نکاح د پیریانو سره جائز نه را عمل کې بلقیس پلار او مور کې نکاح کړی مسلمانان خونو هغه مسلمانان نو هغه کې جائز او ناجائز دلیل نشي نیوي د عمل کې بلقیس د دې حکومت تیر شوی په شهر سبا باندې د دې حکومت او اقتدار تیر شوی دی نو سلیمان علیہ السلام چې دا مسلمان کړه بیا بادشاہ هوا قرآن کې حدیث کې دا بیا نشتا چې دا مسلمان شو بیا هم بادشاہ او ملکه دا نشته